یو رو دا تپوس کرده چه ای یو کس لده روادی چه دیسی اوی چه زه پا زن بنده واده حراموم یعنی پا ما بنده واده کول دا حرام دی یا دا زنانو سره یا دا زنانه پا ما بنده حرام دی دیسی اوی نو دا خبر با دا جایزی و آیا دا با دینداری شمار لیکی گی الجواب وبالله التوفیق اول دا قانون یاد کی گورا او چی دا قانون دیاد کو دیر مسئلی با تحل شی چی هیچ چال دا ندی جائز چی اگر پزان بند حرام کی اگر سچ اللہ حلال کری او ندی چال جائز دی چی حلال کی اگر سچ اللہ حرام کری دی یو شی حلال اول او یو شی حرام اول دا اختیار صرف او صرف دا رب العالمین سره دی نو حلال رزق یا وادشو یا نور دا سیشینشو چاگه شریعت زمان دا پارا حلال کری رب العالمین حلال کری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گئی حلت بین کری اغم او تا پزان بینیشو حرام ہوئی او ذکر اللہ سورة المائدہ کی دا خبر کری دا یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما حل اللہ لکم اے ایمان والو اگر پاک سیزونا چی اللہ ستاسو دا پارا حلال کری دی اگر پزان بانی ما حرام ہوئی اللہ وی ورشا بسی نو ندی جائز چی حلال منگا حرام کو او ذکر دا یاد ہے کہ دی آیت شان نزول کی او دا خبر ذکر کی گی چی بعضو صحابہ کرامو دا ارادہ کردی و چی زن دا زنانونا او دا شہوتنا او دا ودون ندین زن لری کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منک رو اللہ دا آیت نازل کو او یہ روایت کی دیس رازی امام ابن جریر روڑے دے چی مجاہد رحمہ اللہ وی بعض کسان پا صحابہ کرامو کی یو پاگو کی عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ عبداللہ بن عمر دو ارادہ کرے ہوا چھے تبتل اختیار کی تبتل یعنی گوٹونوں کی کیناستہ چھے بلکل سڑے دا ودنونا دا زنانونا دین لری تردی چھے دا ارادہ کرے ہو چھے خپل شہوت ختم کی اللہ دا آیت نازل کو او امام بخاری امام مسلم دیسی روایت راوڑے دے چھے پائی کہ عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ بارک دا رضی چی آگا دا ارادہ کردے ہو چی را خپل شہوت ختم کی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آگا بندی ردو کو او دا سا عبادت یعنی دیتا دینداریم نوے لکی او دا تصوف والو مذہب دے او دا صوفیان چی کم دی وی منگ جی صرف دا جماعتونو پا گوٹونو کی کینو و منگا ودون نکو و منگا دا نکو و دگا نکو دا سا دینداریم ندا گورا دینداری دا دا چی دا شہوت اللہ سبحانہ وتعالی زنگ با دی بدن کیا چولے دے نو دینداری دا دے چی تا دا شہوت دا شریعت پا حدودو کی دن نی استعمال کی دا دینداری دا او بلدہ چی کم مزا او خون اغسط اللہ تعالی جائز کردی دی دا اگین ازان مننکی دا دینداری دا او پا دی کی روایت اگر مشہور روایت تا امام بخاری امام مسلم روڑے انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی چی دری کسان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانو کورونو تراغلیو نو اگوی تا پوسو که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عبادت پا بارکی چی اگر سنگا عبادت کی نو اگوی لخبر ورکو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خورو جم نیسی او بوزکیم دا شپیو دا کیگی هم تاجودم کی او دا زنانو سر نکام کی نو که انہم تقالوها یعنی دا اگوی دا ذہنو چی دا پیغمبر دی که دے عبادت لگو مو کیسا خبر نده که دے دشپیو دکی کیسا خبر نده که دے بکی اورز بوزکیم سا خبر نده او پیغمبر دے اللہ والا تیرشی و راتلون کی خطاگانی طولی ماب کردی دے و مو کو عام خلق کیو نو اگر یووی چیز با هر شپا منسکوم او طول شپا او دکی گم بنا ابلوی چیز با روزان رو جی نیسم نو ابلوی چیز با دسر و دون نکوم دزنانو سر بنا ملاوی گم اس دا کدی زمانگ دی جاہلانو تنن سباوی نو بوی دی کسی دی لگا کل چی منگ بیو بدعات بانی رد کو چی دا کار ناروا دی می کو نو اس بوی دی کسی دی او سڑے لگا دی عبادت کی تو تا مکو
اوس دې دریوڼو دې خبرو ته وګوره. یو وایي زه به روزانه روژه نیسم، بل وایي زه به ټوله شپه تهجد کوم، درېیم وایي زه سره واده نه کوم. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیبیانو خبر ورکړو چې داسې کسان راغلي او دا خبرې وکړي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقریر وکړو او په هغې کې دا وایي چې ما ته داسې خبره رسېدلې د بعضو په باره کې چې دا دا وایي. نو دا یاده کوي په الله مې دې قسم وي چې په تاسو ټولو کې د الله نه زیات یېرېدونکی زه یم، او په تاسو ټولو کې په ما کې چې لی تقوا ډېره ده، او زه روژم نیسم، زه بوزه کوم هم، و اصلي و ارقد، زه د شپې تهجد هم کوم، زه ویده کېږم هم، و اتزوج النساء، او زه د زنانو سره ګوره ودونه هم کوم. فمن رغب عن سنتي فليس مني، څوک چې زما د لارې نه واوړېدو دی زما په امت کې نه دی. او دینه دا واضح شوه چې نه دي جایز د چا دپاره چې په ځان باندې زنانه حرامې کړي او یا واده. دویو مسله هغه دا ده که چا دا کار وکړو، یعنې قسم یې وخوړو چې په ما باندې زنانه حرام وي، نو په دې به کوي څه کول؟ د دپاره دوه کاره دي. یو اول خو به دا کار کوي چې توبه به وباسي، ځکه چې دا حرام کار یې کړی. حلال حرامول، حرام حلالول، دا ناروا کار دی. نو دویم کار به دی دا کوي چې کفاره د قسم به ورکوي، ځکه چې دا قسم به دی لازم ماتوي. پهدل ښکلی دلیل او مثال به هم درکم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ځان باندې ګبین حرام کړی و کنه، یا په ځان باندې ماریا حرام کړی و کنه چې د زنانو په منځ کې خبرې راغلي، نو الله ورته وویل لم تحرم ما احل الله لك، ولې حرامې په ځان باندې هغه څه چې الله ستا دپاره حلال کړي. بیا مخکې ورته الله وایي قد فرض الله لكم تحلة ایمانکم، الله په تاسو باندې بیا لازم کړي دي د دې قسمونو کولاوهل او حلالول، یعنی داسې قسمه قسم به سرته نه رسي. ولې به سرته نه رسي؟ ځکه چې دا کار ناروا دی، زیاتې دي کړی. یو سړی قسم وخوري چې دا حرام به په ما باندې حلال یا حلال به ما حرام، دا خو نشي کېدی، نو دی به لازم کفاره د قسم ورکوي. بیا خو واده کوي که نه کوي جدا مسله ده، خو دلته د سوال دا دی چې دی وایي چې په ما باندې واده حرام دی، دا یو جدا مسله ده. یو سړی وایي زه واده نه کوم، هغه به چې ته بل ځای کې بیان کړو چې دا څنګه شریعت کې څنګه مسله، آیا دا ښه خبره ده که نه ده؟ یو سړی وایي زه واده نه کوم، دینداری خو نه ده، خو واضح شو دینداری نه ده. یو سړی هسې وایي زه واده نه کوم، دا جدا مسله ده. خو یو سړی دا وایي چې واده په ما حرام دی، موږ د هغه مسله بیان حرام ورته نشي ویل. باقی د واده حکم چې دی د نکاح، دا د انسان په طاقت پورې یعنی تعلق ساتي د هغې سره، او څومره چې د ضرورت یې ورته، لکه کله ناکله واده واجب وي، کله په تا باندې لازم وي چې ته به نکاح کې او واده کې، چې کله د سړي طاقت وي بدني او مالي، او دی د فتنې نه یریږي او د شهوت د غالبه کېدو نه، داسې ټیم کې په ده باندې نکاح واجب ده. او دغه شان عام اوقاتو کې نکاح مستحب ده، د پیغمبر طریقه ده چې سړي ته پکار چې واده وکړي. کله نکاح مکروه وي، یعنی نه کولی غوره وي، لکه یو سړی بیمار وي یا طاقت نه لري، نو کله مکروه شي هغه ځان لیوه مسله ده. والله اعلم.